خلقو نم حیا سوک نه کوي تاسو نه ګورئ زمنګ دي خلقو ته نن پدی روډونو باندې تاسو ګورئ نن تاسو په پارکونی کیو ګورئ د سیل صفا پسې کیو ګورئ خلقو سکیس قسم حیا نشتره مخکې به خلقو دا ګندګی نه په پړسینو کې کولی په کورونو کې به کولی لیکن نن نوجوان نسل ناری نو زنانه دواړه خپل بے حیائی کی اخکار کئی عام برسر عام پا چوک کی اخکار کئی پا پارک کی اخکار کئی پا عام دا سیل صفا پا زینو کی خپل حیا خپل عزت اگر تار تار کئی دا وستا خلق کئی کنا کئی بے گائے وزے کیوں یو زید تلے اما جلسہ ودا چا جلسے کولا سے با خوشحالی مناوئی زڑی رزیات خپشن پا دے بانے جلسے کولا نو کاری سرے زمان دا پختانا زمنګ دا مسلمانان جلسه کوي په چوک کې ډیک لگاولې دي او په ډیک باندې لاول خه خسته مستی غانی وشلولې او بیا یې روسته پی و یا رجی وسته ابتتا کو نو تلاوت پی کو اے د الله بندگانو غانی کله کوي ځان لول کوي لیکن زما د رب د کلام په ستی چرت م کوي الله به مهلا کو تبا کی ګره دا ایمان دې لول ته غانی ولګه وسته پروګرام ابتتا په قران کریم سره کوما دا سمن دا خلق دا پختانه چې ځان ته وای دیو د حیات صدر بالکل وغرزاو دا پختانه مخ یو منګ ویل یاري پنجابین ګډاګان کوي پنجابین چې کم دی اغي ډول ډول کی ټټینګې دل نشي نن د پختون نه پنجابې جوړ شوې ده کوي وایو سه ګډی کیلتا بلکې په دې لړونو باندې یو ګوري زه حیران به دي جنه کوته یم پختنی جن کوي الکان په پروت په غاړه باندې غړیږي دی وتر مو د غاړي نه موبایل ونی سی ویډیو مت کوي ته په پردیاله کیس شي ته دی ویډیو کې تاکي شرم نشتا تاکي حیا نشتا ری تر پختون نور نه چې تر پردو الکان ویډیو غان کې تا چې مونږ ته خو حیا تمره حکم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای امام ابو داوود سی حدیث نقل کړی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمای ان الله حی ستیر اللہ حیاناک تے او پر دیوال دے یحب الحیا و ستر حیا خوخی او سترم خوخی فاذا اغتسل احدکم فلیستتر کہ غسل کوئی غسل ام پردہ کوئی کو رہے بلکل بربر ملام بھئی یبت ثم خرجت الى المسجد ہری و زنانا چی خوشبوی و لگئی صرف خوشبوی و لگئی خوشبوی و لگئی ثم خرجت الى المسجد بیا جماعت تلاشی لیوجد ریحوها دیر پارش داغی بوی بے منتلے شیو خلق داغی بوی محسوس کی لم تقبل صلاتها منزین قبلیگی حتی تختصلا اختصالها من الجنابہ سو پوری چی دی خز بیرت دا جنابت نا غسل لے کڑے مانا دسی غسل ہوئی کلے کہ جنابت جی سڑے غسل کی جنابت نا غسل فرض دے کنے دے یعنی کم زنانا مسجد تر روان ور ایک نیک کار دا پار روان دا خوشبوئی ولا گولا او دی دا پار خوشبوئی لگول دا چھ پلا ربان زما خوشبوئی خلق محسوس کی نبی وئی منزی قبلی کی نو سو پور چھ بیر تا کور تا تلی نئی او دا جنابت پشان تا غسل نئی کڑے لا حول ولا قوت الا باللہ جماعت ترازی عبادت تا پار رازی نیت خراب دے منزل قبلی کی چوپ پورے چیدہ جنابت پشانتا غسلے نہیں کڑے چی دا سی پارکتا دا سی خادئی لازی او خوشبوئی ہم لکولی دا میکا کیپ بھی کافی ہم کڑے دے ویڈیو ہم بے دے کئی دا ہو کدہ لس زل جنابت پشانتا غسلے کی ہم نہ پائے کی گی جیسے دا ہو کدہ دا